Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My name is Safiullah. My father name is Abtabullah. I belong to Jubrayal Zurai Fellow. I read in Shaw Model School. Today our topic is evaporation. نن به موږ د evaporation باره کې خبرې کوو چې evaporation کوم عمل دی، په دې پروسس کې څه کیږي او د دې زمون فلایب کې څنګه دی اپلای کیږي، او بیا دا په ډیپند پروسیسز باندې کې او که د دې چې کوم فیکټرز دي د هغې د وجې په دې کې څه چینجینګ راځي. ناول په سر به موږ evaporation زده کوو چې evaporation څه شی دی. د evaporation ډیفینیشن ما دوه قسمه دي، چې کوم اساني هغه دواړه به موږ وایو. د conversion of liquid into gaseous state is called evaporation. کله چې liquid gaseous state ته evaporate کیږي، مطلب liquid چې دی هغه داسې یو ټایم ته ورسي، داسې یو ټمپریچر ته ورسي چې هغه خپل سټیټ چینج کی، ګیس ته بدل شي، ویپرز ته بدل شي، نو هغې ته موږ evaporation وایو. یا بل ډیفینیشن یې موږ داسې کوو چې د phenomena in which liquid is converted into vapors or gaseous state is called evaporation. هغه phenomena چې په هغې باندې liquids چې دی vapors ته یا gaseous state ته convert شي هغې ته evaporation وایي. د external heating نه علاوه مطلب چې د بهر نه موږ څه هیټ ورنکړو او دی په خپل اغستونکي هیټ باندې چې دی کوم چې ورسره وي په هغې باندې evaporate شي. دغې پروسس ته موږ evaporation وایو چې په هغې باندې liquid چې دی ګیس ته بدلیږي. دا بیا په دریو خبرو باندې ډیپینډ کوي. په هغې کې اولنی دی سرفیس ایریا، انټر مالیکولر فورس او ټمپریچر. سرفیس ایریا چې دا ډایرکټ پروپورشنل ریټ اف ایواپوریشن ته، چې کله سرفیس ایریا سیوا کیږي نو ریټ اف ایواپوریشن به سیوا کیږي. فار ایگزامپل زمون سر مونږ یو دوه بیکرې راواغستې چې د یو سرفیس ایریا چې دا هغه دونه ده او د بل چې دا هغه دونه ده. په دې کې هم فار ایگزامپل مونږ واټر وغورځول، H2O ورته وغورځوله، نو د دې بیکر د دې چې د سرفیس ایریا سیوا ده، د دې ایواپوریشن به سیوا کیږي او د دې سرفیس ایریا کمه ده، نو سرفیس ایریا چې دا ایواپوریشن ته ډایرکټ پروپورشنل ده. او ایواپوریشن به ولې سیوا کیږي چې ځکه چې ایواپوریشن چې دی هغه د یو ایریا د سرفیس نه کیږي، چې څونه تو هغې ته سرفیس سیوا کوي امره به ایواپوریشن ریټ چې دی سیوا کیږي. دویم زموږ سره دی انټر مالیکولر فورس. انټر مالیکولر فورس چې دی د ریټ اف ایواپوریشن ته انورس پروپورشنل دی. انټر مالیکولر فورس هر هغه فورس دی کم چې مالیکول چې دی یو بل ته اټریکټ کوي او مالیکول کې اټریکشن پیدا کوي. نو انټر مالیکولر فورس ریټ اف ایواپوریشن ته انورس پروپورشنل دی. چې انټر مالیکولر فورس سیوا کیږي ریټ اف ایواپوریشن به کمیږي، او چې ریټ اف ایواپوریشن سیوا کیږي انټر مالیکولر فورس به کمیږي. د هر د مختلف مالیکولز چې دی انټر مالیکولر فورس مختلف دی. نو انټر مالیکولر فورس چې کله سیوا کیږي ریټ اف ایواپوریشن به ورسره کمیږي. لکه مونږ وګورو واټر مونږ واخلو، د هغې سره الکوهل واخلو، نو د واټر انټر مالیکولر فورس چې دی هغه ډېر سیوا دی په نسبت د الکوهل باندې. واټر کې انټر مالیکولر فورس سیوا دی د الکوهل په نسبت باندې. نو که ته واټر واخلې په یو بیکر کې بیا سره په بل بیکر کې الکوهل واخلې او هغه دواړه سټیم کې دی، نو د الکوهل چې دی دا به زر ایواپوریټ کي، دی به خپل سټیټ چې دی د لیکوډ نه ګیسیس ته زر بدلوي. ولې؟ په دې کې انټر مالیکولر فورس کم دی. چې انټر مالیکولر فورس کم دی نو دی به ډېر زر چې دی ایواپوریټ کیږي او ګیسیس سټیټ ته به چینج کیږي. دریم زمون سره دی ټمپریچر. ټمپریچر چې دی دا ډایرکټ پروپورشنل ریټ اف ایواپوریشن ته. ایواپوریشن به څنګه کیږي چې کله یو لیکوډ چې دی هغه ټمپریچر گین کوي نو د هغې د وجې به ایواپوریشن کیږي. چې ټمپریچر نه گین کوي نه به په خپل د سټیټ چې دی په هغې کې پاتې کیږي. اوس چې ټمپریچر گین کوي دی به ایواپوریټ کیږي. نو چې کله ټمپریچر څونه د سیوا کوي د هغې سره به ریټ اف ایواپوریشن سیوا کیږي. چې کله تو ټمپریچر مطلب تا دوه قسمه لیکوډ واغستو، یو دی په 20 ډیګري سي اغستی دی، بل دی په 30 اغستی دی، نو دا 20 چې دی به دومره زر نه ایواپوریټ کیږي، دی به ډېر ټایم اخلي په نسبت د دې بل لیکوډ کم نه چې دا ټمپریچر سیوا ورکړلی. نو چې ته څونه ټمپریچر سیوا کوې همره به ریټ اف ایواپوریشن سیوا کیږي. اوس په دې کې یو کوېسچن هم راځي ایګزام کې، اکثر داسې کوېسچن راشي چې وایي ایواپوریشن کاز کولینګ. ایواپوریشن چې دی هغه کولینګ ولې کاز کوي؟ چې کله یو سیس چې دی هغې نه ایواپوریشن وشي نو هغه ابجکټ چې دی هغه یخیږي. دی ولې یخیږي؟ د هغې آسان انسر دا دی چې when the molecule of higher kinetic energy are converted into gaseous state and escape into atmosphere, the temperature of remaining liquid falls down. That's why evaporation causes cooling. کله هغه مالیکول چې د هغې کاینیټیک انرژي سیوایي نو کله چې هغه ګیسیس سټیټ ته کنورټ شي او د هغې نه پس هغه اسکیپ شي اټماسفیر، دا مطلب خپل سټیټ چې دی چینج کړي، اواپوریشن پکې وشي او ګیسیس سټیټ ته بدل شي او دا هغې لیکوډ چې دی هغه اسکیپ شي په ګیسیس چینج په پام کې. د ټمپریچر اف ریمینینګ لیکوډ فالز ډاون، بقایه چې کوم دا لیکوډز پاتې شو د هغې ټمپریچر چې دی به وغورځېږي، مطلب د هغې ټمپریچر بدلو شي ځکه چې هایر ټمپریچر ول مالیکول د هغې نه اسکیپ شوي دي. دیټ از وای اواپوریشن کاز کولینګ. اواپوریشن زموږ سره
په څه کاس کوي کولینګ کاس کوي لکه آسان اگزامپل مونږ واخلو په ګرمۍ کې چې کله مونږ خوله شوي یو که نه څه ساعت مونږ کینو نو هغه کم باډي چې دا هغه یخیږي ولې یخیږي لږ ساعت ته کینې باډي یخه شي یا پنکې ته کینې نو هغه کم هایر ستا به باډي چې کم ټمپریچر وي هغه د دغه سره چې دی د واټر ډراپلیټ سره هغه یو ځای شي او هغه اسکیپ شي اټماسفیر ته ستا باډي چې دا هغه کولینګ کاس کوي ستا باډي چې دا هغه کول محسوس کوي او د دې وجې ایواپوریشن چې دی کولینګ کاس کوي ځکه چې هایر ټمپریچر والا مالیکول چې دی هغه ته اسکیپ شي او باقي لوور ټمپریچر والا مالیکول پاتې شي نو آبجیکټ چې دی هغه کول وي